يو سڑے دے حج تروان دے شپک سو روپے ور سر دی لار کے یو خزا ناستا دے اغا خزا یو مر خر پروت تے او داغینا غوخ غسائی او کپڑا کیا چھے دا جسے برتوئی چھے دا سکے بی بی اے ورتے لار لنڈاوا ابر ڈے رمکاوا زا وینما بپوئے چھ دا خو خر دے و مردار دے او دا دی غوخی تا پا کپڑا کیا چھے دین بس جوڑے اگه ورطوئی چی بچی آزاسی چل دے چی ده کنده ما او سلور لونه رات یتیمان پاتی زمیر می دانه غواری چی ده سوالو کم سهر می روزه ما ترما خام ہوگر زم سوک سران کی واپس لارش نن سہر چی رات لما نواغ لونو راتوی چی موری کنن دیم سرانو رنو منگ خب حلا کی شدلو گینا نویوگر زیدم ایس میں پیدا نکڑ دا مردار خر غوخی دید پارا پرکو ما اوڑم ہے چه پا اسلام کے چه سڑے دلوگی مرکیگی نو مردار اخوڑل ورط جائز دی نو دیو جنا ما تا دا مردار اخوڑل روا دی زکا چه زمونگا مرکیگو دلوگی اصره ورطوئی چی بی بی زم در سر زم وی تم اصر سکے زم کور که سدی چی تا بے اخری و بے اسکی دا مردار غوخی دی منگل خو روا دی او تال روا ندی نو ویلر سکی دی خوز در سر زم او راکا با دا غوخی پندو که بم زدر سر پسر کی دی دا غوخ پندو که هم دی عجی سے بر سر پسر کو دی خز سر روان چه ورو را سیدن و لونه ورطا سلور واره پا دروازه که ولاره وی ورطاوی چه مور ننم تشار آلی صدرانه وڑا ولی بچی نن می در تغوخ روڑی دی او خپکی گئی ما غوخی می روڑی دی داده او غوخی با پخو و خروبه دی سری رکی سو چکو چه زهش تر آوانه او دا سلور یتیمانه دا سو رزو ناری دی دا زمان هشت لب خوندو کی یو شیر وریاد شو چه دل بدستا ورد کے حج اکبر آس دل بدستا ورد کے حج اکبر آس
صد هزار آقا بيك دل بهتر يوزر دا الله دا پارا دا چا خوشال اول دا دا سل زر حجونو او توافنو نزیاد ثواب يوز يعني يوز سره او گیا ده او يوز تیم روٹای پی تاو خورا نو دا پا ده دا يوز تیم روٹای خوراک چه ده دا دا سل زر حجونو نزیاد ثواب تا تا خوزان دا مولاد پیازه زوخ کاری چه دا حج نراشه کن مساله پوگا چولی و راروانی و تسبه ور سرهی و خوشوه سچل ده اتی سه براغله ده خلق ور تراروانی و سو گلونا روڑی و سو مطیان و دبی روڑی و سو کتر روڑی و سچل ده لکوه اتی سه براغله ده تا دغا تازه تیسی ابتاو آیا چه دلتا یو خزا دا کند دا بچی نهر دی عجیسی کسد والاور کم دی سچی او خوب حج که ہو لگی دا دا سوائی کنا تولو آیا کم دی سچی او خوب لگی دا دے جسے اب سوچو کو چہ حج تا روانے ما او داد سلور و رضو سلور و را ما شمان نہرے دا حج تلد بس ثواب زیادی او کدا دید آخیٹ اڈا کول بس ثواب زیادی ناشپک سو روپای رویستی ورطوی چی بی بی زهج تروانو ما او دی وقتی چی تاسو ماولی دی نو زهج نرات دا سوابو چت خکارش داشپک سو روپای والی او دا دخرا وقتی چی دی دا مخوری دا او غرزوی اصلور ورا جنکی یتیمانی ورطا دعا کئی دعا ورطا ورطا وی چو جی صاحب تا خمونگ سر دیرلو یا میرا بانی اکڑا دا دینے کئے پو بدل کے تچ سوخ کے مڑکے گئے نو اللہ پاک دے پو دغا وخ کے دے ایمان دولت نصیب گا ایو جی نئے ورطا دا دعا زکا جے دے زنکدن پتھین کے دے ایمان دولت نصیب کے دل اللہ دیو کین اللہ دراتا نصیب کی کہ زمان پا عمل شی او زمان پا کردار شی ایمانو ننشت نو یو جنیور تا دا دعا کئی چھتا جس وقت کے مڑکے گئی نو اللہ دے پا دغا وقت کے دے ایمان دولت نصیب کا دوی ملوری ورطا سوئی وی واجی صاحبات جس وقت کی مرشو پا قبر کی دکیگ دی منکر نکیر در تراشی و تپوس در نکی دمن ربو کا ما دینو کا
الله پاک دے پدغه وخت کې په خوله کې داسې سوال جواب راوله چې د منکر نکیر د پکړ نه پې ځان خلاص کې. الله دې موسی چې دا په قبر کې دي کیږي او خلک درنه واپس شي. او پیغمبر فرمائی آتاه ملکان او دو ملکی در تراش او دا صدیقی نی اللہ دی دغا وقت سخت نساتا اے شوک نی دوستان نی اشنایان نی مور نی پلار نی خزا نی بچی نی ایس نی اگر بچی چی تراغی دا پار ایمان تبا کیا لگیا ہے غلے او داکی کے اگر بچی دیم چی خخ کی نظر نلاش دوستان ایوالاری سپیگمو تیدا سی رومال نیولی دا غور غور نیدی دا خانان نوابان دیدا چل کری پا قبر چه ولاری دی سپیگمه پا ٹکڑی چه ده قبر ده دوڑه زمان سپیگمه ترانش کتابی دوسا ده خستا یارش پا رز با ورسر ناس توی وسه ده قبر خارون سپیگمه پتر ایو بزرگوی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے امید تھی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر لگ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد زماغ یاران چماوی چز چمڑ شما نظما پا قبر کے با ما تا گلون او غوڑائی تا گلون سادر برا تا پا قبر کے او غوڑائی لیکن جزا مر شما نو وہ بھی پتھر رگ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد اگوی ہمیں پا قبر کانی کیا خواہ خواہ رابانے واچڑے ورانا ناڑا وہ اے پا ایمان جسم را دوستان آوشنایان لرائی دا یقین دے پا یو شتا چی تصوخ کی خخی گی او یو قبر تدرتو کی چی ماور سرخخ کی او بکی تا سوائی گا دا زمان دوست ہے دا زمان دوست زمان خلینا با پا زندگی کی چانی آوری دیل جی دا زمان دوست زکر دا دوست اغا سڑی تاویم چی زخخی گن او دے قبر ترا ٹوب کی ورطوی چی ما ورطرا خخ زما جون ددن بغیر نور ندر دوست ستاوی پا قبر کی لگ پٹی کی لگیا دے گوٹ کئی وائرد چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو ویلہ ان محمد ان قد مات حضور علیہ السلام وفات شو بس اگا گوٹے اغر دولو او اسمان تے اوکتر اویوی چی اللہم اذهب بسری اللہم اذهب بسری کہ لا ارا بعد محمد احدا یا اللہ ما پدوار اس تر گھڑن کے چیزد رسول اللہ نرست پی بلچو کو نگور ماں دوست دیتا ہوئی پٹی کے ناستا پا دوار استر گولن چھو ما خستر کے دیل اگوختے چھو ستا پی گورم چھو تا پی نگورم نا خدای ما نا دوار استر گی والا دوستان دیتا ہوئی ماما دوستی موستی نیشت اد سڑے دجیب غل ارسڑے
د روټي غل دی، د پیسو غل دی، د جایداد غل دی، د جایگیر غل دی. دوستی موستی نشته، دوستانی دې ته وایي. دومه جنۍ ورته وایي چې واجي صاحبه چې ته په قبر کې دي کېږي او ملائکې درته سوال جواب ته راشي، نو الله دې داسې شی په خوله کې راوله چې د ملائکو د پکړ نه پې ځان خلاص کړي. درېمه ورته څه وایي چې واجي صاحبه تا خو مونږ سره ډېره لویه مهرباني وکړه چې د قیامت ورشي او دنیا د قبرونو نه راپاسیږي. الله پاک دې په دغه ورځې ته چې د قبر نه راپاسې، نو الله دې د پیغمبرانو په ټولي کې شمار کا. څلورمه جنۍ ورته دعا کوي چې واجي صاحبه چې د قیامت ورځ یو حساب او کتاب کیږي او جناب محمد رسول الله به شفاعت کوي، نو الله دې په دغه ورځ د خدای دیدار او د محمد رسول الله شفاعت نصیب کا. څلورمه جنۍ ورته دا دعا. پیسې ورکړي د حج او دی واپس راغی، ویل په دې خپل بندوبست وکړي او زه حج له نظم مخې کال له به بیا ګورم، د حج نه ماته دا شی زیات ښکاري. حج له خلک لاړه، واپس چې راغله نو ده ته وایي چې هلک هغه عرفات میدان کې چې ولاړو پلانه خبره داسې وپله. دی ورته وایي چې زه خو نه یم تللی حج ته. څنګه نه یې تللی؟ زه نه یم تللی. ویل په عرفات کې را سره وي، په مینا کې را سره وي، په مزدلفه کې را سره وي، په کعبه کې مونږ سره د یو ځای طواف کولو، په مدینه منوره کې مونږ سره یو ځای ولاړ وي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضې ته د صلات و سلام وي، او حج کو دروغ وي. ټول اورس په دې جګړه تیره شوه چې زه نیم تلی، او دوی ویل ته تلی مونږ سره وي، د شپې خوب ګوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې بچی نن خو دې ټول اورس په جګړه تیره کړه. خو یا رسول الله زه حج ته نه یم تلی، ما د حج پیسې غریبانو ته ورکړي او دا جیان را سره په جګړه دي، ټوله ورځ جګړه وکړه چې ته مونږ سره وې هلته. ویل خفه کېږه ما، تا چې په کومه ورځ هغه د حج پیسې غریبانو له ورکړې، د څلورو پنځو ورځو نهارو له دې ورکړې، په هماغه وخت الله ستا په شکل یو ملائکه پیدا کړه په شکل. هغه ملائکه ستا په ځای حج ته لاړه، په عرفات کې هم وه، په مینا کې هم وه، په مزدلفه کې هم وه، ستا د مرګرو هغه ملائکه لیدلې ده ستا په شکل. نو ځکه تا ته وایي چې ته مونږ سره وې، د دې نیکۍ په بدل کې دغه ملائکه چې خدای پیدا کړه، دغه ملائکه به تر قیامت پورې حجونه کوي، ثواب به الله ستا په عمل نامه کې لیکي تر قیامت پورې. نو عزیزانو، صد هزاران کا به یک دل بهتره صحیح شو که غلط؟ چې دل به دست آورد کې حج اکبر است، صد هزاران کا به یک دل بهتره است. یو زړه دا الله د پاره خوشاله ول دا د سل زره حجونو نه زیات ثواب. حضرت عمر یو ورځ کعبه ته ولاړو، ویل په خدای قسم چې تاسو قرآن کی
الله په دومره نه خفه کیږي لکه د یو مسلمان غریب زړه چې څوک بې ګناه ازار کی او خدای په خفه کیږي. د کعبې د ورانولو نه د یو مسلمان زړه خفه کول بې ګناه دا زیاته ګناه ده. د کعبې ورانول دومره ګناه نه ده. نو زما عزیزانو عرض مې داو چې حج یو فرض دی او حجۃ الوداع دا یو حج کړی و رسول الله صلی الله علیه وسلم په لسم کال د هجرت باندې. ورپسې تفصیل زیات دی انشاءالله. خو هسې دې خار دې خلکو ته لږ وګورئ. بار چوزی په دې دروازه یو پوسټر لګېدلې دی هغه مو وګورئ. د پیښور تاجرانو چاپ کړی دی او پکې لیکلي دي چې که اسلامي نفاذ د شریعت وشو نو مونږ بیا هر قسم ټیکس ورکولو ته تیار. سخیال هم دی چې څو ورځونه د الله د عظیم قهر په لپیټ کې دی ټول پاکستان د عظیم قهر په لپیټ کې. کاغذونه ورسره دي او ګرځي. کور به دې ناپ کیږي د هغې به دومره ټیکس ورکې. دکان به دې ناپ کیږي د هغې به دومره ټیکس ورکې. خزه دې سودی د هغې به دومره ټیکس ورکې. خزه دې لوړه ده که مندرای ده د هغې به دومره ټیکس ورکې. پوه شوې؟ د ښځې پوزه دې چیته ده که اوچته ده د هغې به دومره ټیکس ورکې. دا ټول شیونه په پوستر کې لیکلي. سم کار دی. زورور خوند یې کړی. داسې خدا پاکستان خدای رانیولی نه دی. داسې رانیولی دی چې ستاسو عمر نو یاد به لرئ. ستاسو عمر د قرآن غوندې کتاب په موجودګۍ کې په 50 کاله کې د پاکستان فیصلې د پیرنګي په قانون کیږي. سحر نوالا تر بل سحر پورې د قرآن دشمنی کیږي. په عدالتونو کې کیږي. په بارومونو کې کیږي. نو کمل چې 24 گھنٹې د الله د کتاب په دشمنی کې تیروي هغه خلک به خدای پریږدي؟ تاسو به خدای پریږدي؟ اوړه 100 روپۍ کیلو ګران یو نو توڑا په 100 شوه. اوړو والا خو نه ڈرائیور 195 او چینی په 100 روپے بورا شو. 50 روپے بورا گرانا شو. انشاء اللہ العزیز دا چائے تور نی دی تاسو دے زان تا خم گو رہی کن. یو خاص قسم رنگ دی پا دے تور چائے کیا چلی نو آغا چای بیا پا آلا ریٹ باندې خرتیگی چی دا شپیشل چای دی تورو چایو کی تگی چینو کی تگی اوڑو گو رئی جی. دی ملنو والا تاسو قرآن ورکی جی دا غنم تاسو پاکوی جی دا کموڑا ہوئی کده مگو غل پکیوی کده چرگانو غل پکیوی ککانی پکیوی کار سپکی نو تا دا دکاندار او دا تاجر پا شکل کی تا داد کرتو تو نا کول. خدای اوست پا بل رنگ کی رونی
چراو باسا ماما فضا بدیم ناپ کوم او دا غیب ام ٹیکس ورکے تماشا کوئے چی دے ملک او دے قوم بس جوڑی گی سب جوڑی کتے اسی اسا اللہ ستہ جائے کڑی دیو دا کسا غلا ہوکے مہار یہ یتیم لور کولو کی ڈیر ثواب دے دا حج دت لون وہ اب چرتا حج دت للو چرتا او سانڈا سے اب چرتا حج دت للو چرتا یتیم لور کول اگا جی ڈیر غٹو چا ما ورتا سانڈا ہوئی نای سانڈا سے پاران کے نا خورا و غل ڈیر کوا نا دا قوم بالکل دا سڑی زامن ندی تو سری زامن رک شو پری گئے دے اگر ما چرے پخاندانے دے لی دے لی ما اور تیل عجی صاحب تا خان دے نا چرے ما تیل مولانا صاحب چاہتا ہو خان دم دے سری زامن رک شو دے سری زوین اشتا چرتا نو خان دے چاہتا نن پا ملک دے سری زامن رک شو کلی ڈران و سیبان و لورش اوم دغه دې ته ورالم که لیډرانو ته ګورې که سرمایهدارو ته ګورې که مالدارو ته ګورې که غریبانو ته ګورې الله د خدای په قهر اخته قسم پا خدای دے چی وادی ور کرا یا زویوشی یا چبلا بلائی پا کرس پیسی والی دمتوب پی کئی نو دا سری زامن ماما پا تصور کیم نشتا سری زامن داو چی نهاری اولی دا او دا حج پیسی والی ور کیو دے تیرا وار نو خدای ور سرس غیرتو کو چی دا دا پا شکل ملیکہ پیدا کرا او تر قیامت بحجو نکیو ثواب بے اللہ دے پامل